اسلام علیکم ملګرو زما تورمان سواتی تاسو په درانه خدمت کې یو ځل بیا حاضر شوم قدرمند په دې سکرین باندې چې تاسو سره کوم تصویر ښکاری نو ندنوم دی عطا الله ورپی مروان د تعلق نزیل لدیر لور چګدری غذر سره دی سور دی وشوې چې د کورنا بے درکه شوه دی او د دماغي علاج چې دین هغه هم ټیک نه دی که هر چاته د په باره کې سم معلوماتي نو په دې سکرین باندې د دره وارثانو نمبر دی په دې باندې پورن تاسو دا غسره رابطه وکي او که چاته معلومات نه نو غوښتل په کار دي چې دا ویډیو اسی هم شیر کړي او په غټو غټو ګروپونو کې هم شیر کړي کې دې شي چې تاسو سره سپورټ په وجه باندې الله تعالی دارا پیدا کی او خپل کور ته راشي ځکه چې په دغه وارثان در په در ګرځي ډیر زیات خپه دي پریشان دي نو کچری دا خپل کور ته تاسو سره سپورټ په وجه باندې راشي نو د نن مور او پلار د خپلینو په تاسو ته سونه دواګانې خيږي او تاسو ته سونه دواګانې کوي نو دا ویډیو چې تاسو سونه هم شیر کولی شئ نو مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ ډیره مننه